دری طلاق که پا یو مجلس که چاور که دا گواری دری طلاق دی بعضی خلق دا سوی نوی پا یو مجلس که چی دری طلاق ور که دا یو طلاق دی نو دری طلاق دری دی یو نده او دا خبره دا پیغمبر علیه السلام احادیثو که ثابت دا مخکم حدیث باوری دا چی سلی دری طلاق ور کردیو نو پیغمبر علیه السلام پی دا غصی اظهارو که وی دا خدای پا کتاب پوری لو بی ٹوکی کولی شی زدر که موجودی اما نو بل صاحب وی قتل نکم نو دی پوری حدیث که راغلی چه بل وی وجنمه خدا پا که ندی راغلی چه دا گنی طلاق رجعی دی او خزد بیادی خاون تا حوال شی دری طلاق دری دی او پا دری و طلاقو که رنبانی خاون تا بیا نواپس کی گی او امر عجلانی یا صاحب دی پیغمبر علیہ السلام در دری طلاق دری گنلی دی فلم یردہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم بل امزاہو فی حدیث عویمر العجلانی فی اللعان حیث امزا طلاقہو الثلاث ولم یردہو عویمر عجلانی در خپلی بی بی سرا لعان کرو نو چه کل دا لعان نفارق شو نو فرمائی کذبت علیها یا رسول اللہ ان امسکتوها ما با پدی دروغ ویلیوی زب دروغ جنیم کدا زن سر اس بیا ساتم نو فطلقها ثلاثا قبل ان یعمره النبی صلی اللہ علیہ وسلم نو دخزی لدری طلاق ورکرن مخی دا دینا چه پیغمبر علیہ السلام و تا امر کروی نو پیغمبر علیہ السلام دا خزد تا واپس نکرلا چه در دری طلاق ورکن ولم یردهو عائشه بی بی فرمای این رجلا طلق امرأته ثلاثا یو سریخ پلی خزیل دری طلاق ورکن نو در دری و طلاق نرستو فتزوجت دی خزی بل سری سر نکاو کرلا نو فطلقا ناغی بل سری طلاق ورکن فسئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم نو اس دا پیغمبر علیہ السلام نبتا پوس شو آتا حلو للاول دا خضا اس اول خاول دا پارا حلال شو قال لا پیغمبر علیہ السلام فرمائن لا حتی یذوق عسیلتها عسیلتها کما ذاقها الاول پیغمبر علیہ السلام فرمائن حلال ندا ترسو چی دا دویم خاول هم بستریو کی او دیل لطف فندوز شوی نوی لکه سرنگی چه اولانی خاون اولانی خاون چه کم لطف فندوزی حاصل کرده اقس دام دویم خاون دمو کی نو دی الفاظو نا معلومی گی چه دری طلاق پا یو وقت ور کی نو دا دری طلاق دی دری نافذ شو او دویم سری سره چی نکاح او کی اغا سره هم بستری اوشی او اغا طلاق ورکی نو علی با اولانی دا پارا حلالی گی دا سنه چی یو طلاق دیو دیدی رجوع کی بعض خلق دا دی نسبت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نو تکیوی دا اغا دا حکم کر چی دری طلاق قدری دی نو نا احادیثو کی دا پیغمبر علیہ السلام مخ کی دا مسئلے راغلی دی او پیغمبر علیہ السلام دا یو مجلس دری طلاق قدری گنلی دی نو اس بعض وقت کی بندہ دری طلاق ورکی نو چی عالمانو لورشی اگوی ہوتی حتی تنکہ زوجن غیرہ نو دے چی تب المذب والا پسیلار شی وی زیر آگوی لبلار شم نو دے دے زان لزرخ کئی نا دے دا خودے پنیز مجرم دے دے دا پیغمبر علیہ السلام دا طریقی نا خطا روان دے نو رواکی کی نا دا در پارا یعنی یو خزا که خاون ورلا دو طلاق ورکری وی نو دے دو طلاقو کے خودے رجوع کولی شی کدا عدت پا دوران کیوی نو ام رجوع کولی شی او کدا عدت تیر شی او بیا رجوع کئی نو تجدید دا نکاح بو کی خودا دو طلاقو نپس کدریم طلاقی ورک نو دا خزا دی خاون دا پارا بیا حلال ندا ترسو چی دا خزا دا بل سڑی سرا نکاح او کی او بیا اغبل سڑے یا وفات شی نو عدت الوفات نپس دا رنبنے خاون او دا خدا بیا نکاکولی شی یا
دا دویم خاون ورل طلاق ورکی او دا طلاق عدت پورشی نو بیا زوج اول سرا نوی نکاح با اوکی او دیتا حلالوی نو دا حلالی نپس دا اولنی خاون او دا خدا که دا اللہ حدود قائم ساتل غواری دا یو بل خیال ساتی حقوق دا یو بل ادا کئی پا یو بل اعتماد کئی یو بل تضرر نرسی جنگ جگڑ نکئی نو بیا دی نکاح اوکی. 231 نمبر آیات وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ چکل تاسو طلاق ورکے اخپلو بیبیانو تا فبلغن اجلهن پس دی قریب شی نیٹے اخپلی تا دا عدت اغا نیٹا اغیت ور قریب شی پا ختمی دو شی فامسکوهن پس اوساتے دی بیبیانو لرا بمعروفن پنے کی طریقے بانے او سرحوهن بمعروفن یا ازاد کے دی لرا پنے کی طریقے. طلاق رجعی صریحی الفاظ دا طلاق ویلی شوی دی. نو عدت قریب شو نو دی وقت کے دے زوج لا دے خاون لا دو اختیار حاصل لی, یو دا که رجوع کئی او دا خزا پا نکاح کے ساتل غواری نو یو اختیار ولا دا ورکلی شو عدت پورا کے دو والا دی لا پورا شوی ندی نو که رجوع کے نو بغیر دا تجدید دا نکاح نا رجوع کولی شی او که رجوع او نکللا او تعلق دا نکاح ختم که نو بس ازاد شلا اس که بلدے کی نکاح کئی نو اجازت دی وطا. فَإِن طَلَّقَهَا کچر دے خاون طلاق ورک دے خد تا دا دو طلاق و نپس دریم طلاق ورک فلا تحل له نو دا خد دے خاون دا پارا نہ حلالی گی نہ جائز کی گی من بعد دا دریم طلاق نرستو حتی تنکح زوجا غیرها تر سوچ دا بل سڑی سر دے نکاح نی کڑی. نو چه دریم طلاق ورک نو دا نکاح اگر تعلق دا دی خجو دا خاون ختم شو او دے اس رجوع نشی کولے او دا دیو بل سرا نکاح نکی گی رجوع نکی گی چا عدت پرشی نو بل بندہ سرا با نکاح کئی دیا باقا حقوق زوجیت ادا کی دا غی نپس کاغا اغواری چا پریک دمے نا بے پریک دی نو بیا با عدت تیر کی نو اول خاون تبیارات لیشی. نو فَإِن طَلَّقَهَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يَتَرَاجَعَا کدے دویم خاون طلاق ورکو نو فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا اولنی خاون نو دے خدا بانے گناہ نشتا أَن يَتَرَاجَعَا چی دوی یو بلتا رجوع دے طول بیان نا معلومی گی چی دا طلاق ورکول اصل شرعی طریقہ دادا چه زیاد نہ زیاد سڑے دے دو طلاق ورکی دریم طلاق تری خبر نہ جوڑی. الطلاق مرتان طلاق دو کرتے دے نو دے نہ پس دریم طلاق چے دے نہ فَإِن طَلَّقَهَا کچھر دے بیا دریم طلاق ورکی نو معلوم شلا چے اگت طلاق چا غینا پس رجوع کی گی ناغم مرتان دی دریم ندی. نو اصل خبر خدا را چه سڑی تا دا دریو طلاق ورکولو اختیار شتا خدا دری پیوزے ذکر نکدا سنو ات طلاق سلاسن سڑی سر دا دریو طلاق اختیار دی شریعت دا سنوی قرآن دا سنوی دغا تعبیر پری خود وی ات طلاق مرتان نو دریم طلاق تا بنوبت نرسے وی پیغمبر علیہ السلام تا خبر ورکلی شده یو سڑی پا بارا که چاقی خزیل دری طلاق ورکلیو پیغمبر علیہ السلام تا ده یو سڑی بارا که خبر ورکلی شو چا طلق امرأته ثلاثة تطلیقات جمیعا پا یو زل دری طلاق ورکلیو فقام غضبانا پیغمبر علیہ السلام غصه که پاسه ده او ثم قال ایلعبو بکتاب اللہ وی دا اللہ پا کتاب پوری لو بی ٹوکی کی گی وَأَنَا بَيْنَ أَظْهُرِكُمْ او زه تاسو کې موجود یم وی په ډیر غصه پیغمبر علیه السلام پاسې دو چې د الله کتاب پورې ټوکی کولی شي
زپک تاسو کې موجود یم وې دې کې یو سړی پاسې دو حتا قام رجل وقام یا رسول الله الا اقتله وجن مینا یعنی دې سړی دومره خطرناک کار وک چې پیغمبر علی السلام دونه غصه ک وجن مینا نو دا طلاق بدعی دی چې دا درې طلاق په یو ځل خلق ورکی نو اسلام چې دا طلاق درې درجه درې طلاقونو شکل کې مقرر کړی دی دا دې دا مطلب نه دی چې خامخا درې طلاق ته ورسیږي او درې طلاق ورکا بلکې منشادت شریعت دا ده چې اول خو طلاق مه ورکوه او که خامخا مجبور شونه یو طلاق ورکه